انسان دادا عاجزی نه پیدا رہے دی وجہ خلق الانسان ضعیفا انسان کمزور ہے خود کا کمزور انسان دا قوی کی گی برابری کی مضبوطی کی جدا عقیدہ و عمل ٹکی اگر کدے وجود بانی و جسم بانی کمزور ہے او دغه انسان کمزور کیږي او ذلیل کیږي او بربادیږي اگر که په بوټي او په جسم برابري خو چې دا عقیده او عمل دا بربادي دی باغی نو بیا رده دا ظاهري بوټي او دا ظاهري جسم دی دا الله د عذاب نو جهنم نه شي بچ کول په دې وجه باندې انسان داله انسان چې کې دایری د ظلم نه بهاري او چې کله دی د ظلم په دایره کې شي نو دی بیا د انسانیت نه بهر شو دغه وجه چې حدیث د ابوذر غفاری رضی الله عنه حدیث چې حدیث قدسی ته وایي حدیث قدسی دی ته وایي چې دا هغه مضمون جبریل امین راوړی او الفاظ د نبی علیه السلام او حدیث نبوی دی ته وایي چې دا هغه الفاظ او مضمون دواړه د نبی علیه السلام دی د نبی علیه السلام په زړه کې د هغه القا کیږي پیغمبر چې سکه نو دا الله تعالی ولا هغه شان دی کوي چې هغه ټیک وي ممائن تقان الهوا او حدیث قدسی حدیث نبوی دی سے فرق دار ہے چې دا غي مضمون برای راست راشي او نبی علیہ السلام په خپل الفاظ باندې نقل کی نبا کی بیا خلق حدیث سے ذکر کین بیا په کداسي وی چیرې پی ما یروی عن ربه یا قال الله تعالی یا حدیث قدسی دسی وی حدیث مطلب دانی چې دا حدیث خامہ خو چدی حدیث نبوی حدیث قدسی کفرس کا دوانا پر سنت کیو شان تی ویني بیا حدیث قدسی وچتی او دا حدیث قدسی وی دا غي سنت کمزور ای ضعیف ای نبی او دا غي حدیث نبوی وچتی چا پر سنت وچتی حدیث قدسی تقریبا 200 حدیث دی نو دا حدیث قدسی دی چلوی مکمل وضاحت دے بیان دے چپدی کی ظلم نہ بچاؤ خبر ادا پروردگار زما ظلم بدشی شرک بدشی گناہ بدشی ہر ظلم چلے دا گناہ دا ہر ظلم شرک دے بغاوت دے کدا ظلم دا دسترگو سے تعلق لری کدا گنو سر او کدا جبی سر او کدا لاس و خو سر او دا سوچ و دا فکر سر بھی کدا بیا پہ اعتقادیات کی کبھی معاملات کی بھی او کدا پرس کا په ټوپک کې وي او که په توره کې وي او که دا په قلم کې وي او که په زبان کې وي خو دی به ظالمې اوس دغه توره ده چې کله له دې سره قرآن پیوستي نو دې ته بیا د عدل توره وي بیا اسلامي توره ده بیا د مجاهد توره ده بیا د خالد بن ولید توره ده بیا د عمر فاروق توره ده خو که د دغې تورې نه قرآن کټ شو او په خپل اختیار استعمالول شروع شو دا بیا د خارجیانو توره ده ځان ته مسلمانان هم وایي دا د باغیانو توره ده دا د اسلام د دشمنانو توره ده دا د اسلام کې د خانه جنگي چې کوم خلک کوي د هغې توره ده دا جهنمي توره ده دا د مسلمان توره نه ده دا زبان دی چې کله دا قرآن او سنت مطابق چلیږي بس دا هغه زبان دی چې دا لله فی الله چلیږي دا بهترین زبان دی د ده لپاره بیا سې آخرت کې کامیابي لیکن دغه زبان دی چې د شیطان دپاره چلیږي نو بیا جهنمی زبان دی جهنمی ژبه ده سوچونه دي فکرونه دي دغشان دي قلم دی چې هغه ته چلې قلم چې څومره کار کوي دومره کار چې بل څه شی نشي کولی ډېر غټ کار کوي قلم لیکن دغه قلم که طرف بغاوت دپاره چلې د شیطان دپاره چلې د چا نه جامې وباسي په چا باندې الزامات لګي په چا باندې د هغه توهین کې غلطي خبرې کې دروغ حدیث موضوعي حدیث نقل کې یا چې کومه دین هغه خبرې کې د پرویزیت او د قادیانیت لپاره یا قرآن کی تحریفات کې نو دا قلم بیا شیطان قلم دی دا قلم نه دی چې په دې باندې الله یې صفت کړی دی قرآن یې صفت کړی دی نبی علیہ السلام یې صفت کړی دی دا قلم نه دی دا ظلم قلم دی